چه عزیزم مولا نه ده خرس ده خدایی خدمتگارو مشر چوکو ملاو کنو باچا خان سیاست د شیخ الهند مولانا محمود الحسن نزدہ کرو کرو کنیو کرو زد اور دو خبریں نہ کو پسند 84 کی تو دلی کی سیمینار ہو د شیخ الہند باچا خان پکیو ولی خان پکیو اجیبلور دی پکیو بل ٹول پکیو دا مولانا فضل الرحمن وغیرہ وغیرہ ز پکیو باچا خان تقریر کو چه د شیخ الہند دریس پیانو صوبہ سرحد کے یو دسخاکوٹ میا عزرگل صاحب اور باچا خانوں میں چی یو زو ما اور یو د ترمزو اجی صاحب نمنگ بد شیخ الہند پہ ہدایات باندھے صوبہ سرحد کے کار کو دا نیشنل عوامی پارٹی اول سربراہ چو کو ملاو کنو ٹھیک سو بیان سربرائے بیا مولانا حسین احمد مدنی ہو کنو ٹھیک شو باچا خان مالی دلو چه مولانا مدنی دے کوات نرات لو او باچا خان دے کوات روپ چنگی باندے پزمک ناستو داغا انتظار کو پزمک ورطا ناست وکا چه باچا خان دے خدایو بخی اگر کے خاکساری خودے رہا بیا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ تو پینڈائی کے قادیانی ایجیٹیشن اور ماں مفتی سے توئے چھ دو ولی خان یو بیانم ترو سپورے دا قادیانی خلاف نہ دے رہا گلے یو بیان ویرا سا تختلا ور سارا خبر ہوگا زور پس پینڈائی تلاڑم مال خان ستا بیان ضروری دے چھ دا قادیانی خلاف راشی دا بوتو منگ سارا نختے دے منی نہ ولی خان یا ولی ما گینٹا تقریر ما توکا او پاخیر کی ما توی چه مولانا سید تاسو دا مولیان چه دا اختر مون سڑی تا خواه یو نیت نو وردی نو پاخیر کی ورطا چو وائی مال آخیر کی ورطا وائی چه وائی چه نیت نو دا مولا پا نیت وی پا خدا قسم مولانا سید چه ما کلا ندی مفتی محمود تلاس ور کرده ده زمانیت دا دا پا نیت ده کدیر آتاوی چه پا کفر دسخطو کا قوم ہے او قدر آتا ہوئی چی پہ اسلام دس خطو کا قوم ہے زما پزر کی دا ولی خان دیر قدر پیدا شو او اسم دے کتا سوائے چی ملا خرشو ولی خان ولی دی ولی خان پوی سڑے دے آچی کن ملیان یادائی تپو استے ہو گئی آگا آگا ملیان یادائی چی دا زیاولک پا دا وقت کم درباریانو او اسم درباریان دی ابل اور زیاو پا کدا سے لاسنی ولی داغا درباریان دی چه چا دا زیاولکنم ونڈے خوڑی اوز بے نظیر والا لاوندہ ندا کرے نو زکت خلاف داغا رو کی خلاص ہے درباریان دی فل رحمان نیا دی انشاءاللہ بجلیگر ملا بنیا دی او ندا خرشی دی او ندا خرش زمان پا دی خبر پوئے گئی نو عرض مداؤ عزیزانو چه زا ستاسو قدر کون دو خبری دی دے وقتی دا کشمیر مسئلہ بھی تیزہ کرے دا خدا دے خیر کئی اس تلار راتلم جلوس را روانو منگل لار نرا کولا کشمیری بھائیو ہم تمہارے ساتھ ہیں نما دے مرگرو تاوی چی کس میں دیل توپا کور کچھ زی کشمیر تا نبیا بس چی تمہارے ساتھ خو ہے مولانا سے بے تاویلات کول چی یو نظریاتی مرگر کیا یو پلانے ہی ملاغی پا کوئی که غرزی دلی دی کور اوران دے گولے پی چلی گی برخی لاغانی پیرالے دل تزمون دا جنہ غریب بیمار دا نیتی دولا کولے نیشی تاس خیال را گئی جی نیسا منگا ورسرا خویو مرگری خویو ہمدردی خو ورسرشتا تاسو خیال را گئی نیو دا خبر تیزا کرے دا دویم دا خبر دا
چه پیس قیمت با دخز سردرائی منو نا پیس قیمت منو با سره ماما ما او نره غکی دی نره غک تکبیر پریدهی پیس قیمت زکا چه دی قام دا وزیر اعظم کړه او ما د دې د الف اغستو فوټو ولیدو فوټو ولیدو نو ما هغه وخت کې دا اشعار وویل چې نن د نوي شراب څکلی دی پوهېږم نندی نوی شراب سکلی دی پویگم پر اخسار دی گل تنبلی دی پویگم نندی نوی شراب سکلی دی پویگم پر اخسار دی گل تنبلی دی پویگم علام زماد مرگ ندا نور صدا رقیبان دی را بللی دی پویگم علا مزما دا مرگ ندا نور صدا رقیبان دی را بللی دی پویگم تا رقیب چه سر غد تر غد نزدیکر تا رقیب چه سر غد تر غد نزدیکر ما هغه ساعت جړلی دی پویگم که هر څو لاسونه سر کړي په نکري زو دا د زما په خون لړلی دی پویگم سحاجت دی چې د خط په ملا لولما دا د زما په باب لیکلی دی پویگم رقیبان زکا تیرے پر رحمان کان دی رقیبان زکا تیرے پر رحمان کان دی چه تا خواہ پوری نیولی دی پیگم داغت دے زمیر قوم دے ننی دا غلام مصطفیٰ کرنا شیر پنجاب جوڑ کرے آغا کر چه خپل دور حکومت کے اغکم ظلمینہ کری دی اللہ پاک دی امان راکی حجاج ابن یوسف ورطہ اس نمدہ قوم اغیتم شیر پنجاب ہوئی نو اسے ہم بیت بارہ قوم دے بیت بارہ خلق یہی خوص نن بیاو اعتماد ما ترا کوئے کریز دیا سوابین میں توبہ دا ہو رہا که یارانه کوای خوده را خدا اوی چه دینیت داشنایه نو سنما نو در رحمان سترگی دی ولی نگنده لی یا خود زما سترگی گنده یا بدا اعتماد را کوای چه دنن نباد با ستاسو زرا ستاسو مال ستاسو طول اداره اراده دی جنده سرائی داد محمد رسول اللہ جنڈا دا داد محمد لا سنا چیت کئی صبر کرو داد محمد رسول اللہ جنڈا دا تو یو جنڈا یو عالم دا نشی ایلے چی دا جنڈا دا رسول اللہ دا او پا دی جنڈے من سر جس و دلائل دی چی دا رسول اللہ جنڈا دا داد محمد رسول اللہ جنڈا دا علماء لو خلق دے زمین وطن کی دے علماء اختلافات مشتا علماء تا پرورولے اپیل کوم اپیل چی پر ملکی یوزل نظام دا قرآن و دا حدیث راولے اگر نرست استاس جوزی جوزی خبری با تختلا حل کی گی زمان تو خبرہ پہ گئی بجائے دے دی چیزا او تختلو کے محاضرائی جوڑا کو او ڈلے بازی جوڑا کو تو معمولی خبرو باندے نو دا دے وجہ نا اہم ضرورت دے وقت دا علماء دے اتفاق دے چاگا تا دے ملک شریع نظام راوستل دی او خدای بدمون نا دے تپوس کے
نو په کوم ایمان به چې تاسو خدای ته پیش کیږئ په خبر کې به مخکې کوئ او په قیامت کې به مخکې کوئ او ځان به پہ خلاصوئ. که په هغه ایمان جمعیت سره ملګري یې خلاص اوچت کی کنی په آرام کین په هماغه ایمان یې مخامخ خر سادر والا لاس اوچت نه کړه.